سلامونه مینه احترامات مې قبول کړئ د ټکنیک یوټیوب چینل او فیسبوک پاڼې درنو لیدونکو خدای وکړه جوړ به وئ. نن یو ځل بیا تاسو ته له یوه ډېرې خوندورې موضوع سره پیل کوم چې هغه په موبایل کې د ډیزاین زده کړه ده چې څنګه کولی شو په موبایل کې پروفیشنل ډیزاین جوړ کړو. تاسو به لیدلي وي زیاتره ملګري نن سبا وخت کې دومره کمپیوټر ته لکه کمپیوټر ډیزاین خو هغه خو ډېر پروفیشنل دی، خو بیا هم د ضرورت په اساس زیاتره ډیزاینونه په موبایل کې ترسره کوي. تاسو کولی شئ په موبایل کې هم ښه ډیزاین ترسره کړئ، هغه که د ویډیو ایډیټ وي او همداشان که د تصویرونو ایډیټ وي. نو په دغه کورس کې به تاسو ته دغه اپشنونه کوم چې په ډیزاین کې مهم دي، پروجیکټس کوم مهم پروجیکټس چې وي هغه او مثلا یا نور داسې شیان وي ښه ښه ډیزاینونه د هغه تطبیق. خو لومړی مې دا غوره وبلله تر څو تاسو د ډیزاین اپشنونو سره په موبایل کې بلد کړم. وروسته د هغې نه وار په وار به ډیزاینونه جوړوو، وار په وار به نوي نوي ټریکونه پکې زده کوو، وار په وار به نوي شیان پکې زده کوو، نو وار په وار به ویډیوګانې در سره شریکوم. نو دغه لومړی برخه ده، لومړی ویډیو ده. په دغه لومړی ویډیو کې یوازې د پروګرام معرفت دی او همداشان لومړی کوم ساده اپشنونه دي هغه ساده اپشنونه درته ښایم. وروسته د دې نه هغه اپشنونه چې په ډیزاین کې ډېر اهم دي، ډېر کارول کېږي، هغه به درته ښایم. کوم چې په کار نه وړل کېږي له هغې تېرېږو، هغه نه د مثال په طور هغې نه استفاده نه کېږي نو هغه نه زده کوو، پرېږدو یې. نو د دې دپاره چې هغه مهم اپشنونه باندې وغږېږو هغه به په راتلونکي ویډیوګانو کې غږېږو. په دغه ویډیو کې یوازې د پروګرام معرفت تاسو ته کوم او همداشان ځینې اپشنونه درته ښایم چې هغه مهم دي. لومړی خو دا تاسو ته به دلته سکرین ته زه راشم. پکسل اپ پروګرام دی، پلی سټور کې سرچ کړئ، تاسو کولی شئ له پلی سټور څخه یې هم راواخلئ. په دغه کې په پښتنو هم جوړ کړي دي، ځینې پښتو پکسل اپ، ځینې مرید پکسل اپ، داسې بېلابېل پکسل اپونه دي. تاسو کولی شئ د پښتو پکسل اپونه هم پیدا کړئ او که بیا هم نشول پیدا کولی، پاس زما نمبر موجود دی، تاسو کولی شئ ما سره په ټلګرام یا وټساپ باندې رابطه وکړئ. نو تاسو ته به زه بیا د پښتو پکسل اپ هم درکړم. او بل دا چې په ټلګرام د همدغه ویډیو په لینک کې مې د ټلګرام چینل لینک درکړی دی، کولی شئ هملته لاړ شئ، په اتومات ډول یې در سره ډاونلوډ هم کړئ د پښتو پکسل اپونه. خو دلته ما سره د انګلیسي پکسل اپ دی کوم چې په پلی سټور کې موجود دی. نو زه دلته کلیک کوم. تاسو کولی شئ همدغه یو راواخلئ، همدغه یو نه کافي هم ده، د نورو په پرتله له دې ښه ګټه اخیستلی شئ. نو تاسو کولی شئ همدغه یو راواخلئ. لومړی خو تاسو چې کله دغه پکسل اپ راخلاص کړئ، ګورئ دا ډول صفحه درته راځي، دا لیکنه دلته راځي، ګورئ اول د لیکنه راشي. لومړی به تاسو راشئ دلته د ډیلیټ بټن ده، ګوره دا مهم اپشنونه دي، دا تاسو باید زده کړئ. دوهم په څنګ کې ورسره د ایډیټ بټن ده، کله چې په دې باندې کلیک وکړئ دلته یې کپي اخیستل کېږي، دلته ایډیټ دی، دلته سایز، دلته مقصد تاوول دي لکه د لیکنې ګورئ کوم اړخ ته تاووئ. هغې وروسته دلته بل اپشن راځي، دغه سنټر ته لیکنه برابروي، مثلا دلته یې برابروي، دلته دې خوا یې وړئ، دې خوا یې وړئ، یا دې خوا وړئ، یا دې خوا وړئ. دغه مهم دي. دغه که مثلا تاسو یو حدیث ډیزاینوئ، څه ډیزاینوئ په غټ منځ باندې، هغه لومړی کوم چې څه لیکل کېږي هغه په غټ منځ نه برابروئ، سایز یې نه شئ برابرولی، په دې باندې کلیک وکړئ درته برابر شي، یا څنګ ته یې وړئ یا دې څنګ ته وړئ. نو دا مهم دی، باید زده یې کړئ. چیک د دې ځای نه تګ دی، یعنې په دغه ځای انتخاب صحیح دی، او ایکس هغه پخواني ځای ته د لاړ شي. دا به هم در سره زده کړئ. د هغې وروسته دلته رنګونه دي، دا به هم در سره زده کړئ. دا مخکې وایو ښه کوم رنګ مو چې ورکول همغه رنګ به انشاءالله ورکوئ. هغه مخکې راځي خو یوازې دلته ځانونه ورسره بلد کړئ. سین ټو باک ټو سین دا مخکې هم راځي، مخکې به یې ووایو. دلته خو دلته لنډ هم مثلا کولی شئ چې په لیکنه باندې کلیک کوئ، دلته لنډ هر کار کولی شئ. مثلا دا ده دغه کومه لیکنه چې دا د هر څه وړاندې وي او دغه د هر څه وروسته وي. دلته به تاسو ته یو عملي ډیزاین درکړم. دلته مې یو شیپ راواخیسته، راغلم دلته مې چک کړ، ګوره لیکنه ورکه شوه دلته. اوس به راشئ دلته د هغې وروسته چې کله مو دلته کلیک وکړ، وبښئ دلته یو ځل به دې خوا کلیک وکړئ، چې کله دغه چک ختم شو د هغې وروسته به دلته راشئ، لیکنه به سلیکټ کړئ. دلته په دغه ځای کې لیکنه سلیکټ کېږي، د هم در سره زده کړئ. لیکنه سلیکټ کوئ، شیپ سلیکټ کوئ، هر څه له دغه ځای څخه سلیکټ کوئ شئ. وروسته به راشئ دلته چې راغلی، اوس به دلته کلیک وکړئ، ګورئ لیکنه وړاندې راغله، خو دلته د لیکنې رنګ چې و هغه سپین و، شیپ رنګ هم سپین دی. را به شئ اوس دلته لیکنې ته به سور رنګ ورکړئ. تاسو وګورئ لیکنه مخکې راغله. اوس وایم نه لیکنه د شاته لاړه شي، همدلته راځم
په دې باندې کلیک کوم لیکنه شاته لاړه. یا د مثلا په شیپ یوازې دلته چې کلیک کوم هر څه سلیکټ کېږي. نو دلته مثلا زه اوس وایم چې نه شیپ ته شاته لاړ شي لیکنه نه مخکې راشي په شیپ باندې کلیک وکړه. ګوره هغه یوه خبره ده ښه. نو دا اپشنونه مهم دي، دا به د دې دپاره زده کوئ. وروسته پاتې دلته یوه برخه شوه چې په دې کې ټیکسټ دی، کرنټ ډیټ دی، سټیکر دی، شیپ دی، فرام ګیلري دی، ډرا دی. نو تاسو دلته کولی شئ ټیکسټ باندې چې کلیک وکړئ دلته لنډه لیکنه وکړئ. د هغې وروسته مثبت علامه ده کرنټ ډیټ دی، یعنې اوسنی تاریخ چې کوم تاریخ وي هماغه تاریخ به دلته درته راخلي. ګورئ تاسو 25 کال د 8 میاشتې 22 تاریخ دی. دلته په ډیلیټ کولو سره تاسو کولی شئ چې اوکې کړئ او دا ډیلیټ کړئ. د هغې وروسته دلته چې بیا کلیک وکړئ شیپس دي. شیپس همدغه شکلونه دي، کوم یو شکل غواړئ د مثلا بل هم دا راواخیستل شو. دلته چې کله کلیک وکړئ نور هم ډېر شیپونه دلته موجود دي. تاسو کولی شئ چې هر یو شیپ مو د خوښې وړ و هغه راواخلئ. دلته لکه د دې ځای نه تاسو هر کار لاند کولی شئ. د ګیلري بل د ګیلري آپشن دی، فرام ګیلري باندې چې کله کلیک وکړئ تاسو کولی شئ له ګیلري څخه هر څه راواخلئ. مثلا دلته زه راځم له ګیلري څخه هر یو تصویر چې راخلی مثلا تاسو کولی شئ. خو زه به دلته راشم دغه یو تصویر به راواخلم. تاسو په دغه ځای کې مثلا مربعي شکل هر ډول شکل چې تاسو غوښته همغه تاسو راخیستلی شئ. ما دلته دا تصویر راواخیسته، تاسو وګورئ. نو تاسو له دغه ځای څخه کولی شئ په اسانۍ سره تصویر راواخلئ. په کومو ځایونو کې به کار کېږي دا به په وروستنیو ویډیوګانو کې کله چې ډیزاین تطبیق کوو، ډیزاینونه کوو، پروجیکټس مخکې وړو، پروجیکټس مو چې کله مخکې وړل په همغه وخت کې به یې ترسره کوو، همغه وخت کې به له دغه اپشنونو څخه ګټه اخلو. هملته به عملي کار درته ښایم. ډرا دی دا مثلا په خپله خوښه دا وګوره څه رسموي همغه ته رسمولی شئ کولی شئ. خو ډرا نه استعمالیږي، دا هېڅ د کار وړ اپشن نه دی ځکه چې موږ دا نه کاروو. دلته بل سیوس پروجیکټ دی، سیوس امیج دی. نو پروجیکټ دا تاسو ته به لنډ وښیم. تاسو کله چې یو ډیزاین وکړئ مثلا ته ناتخوان یې، ته هر وخت خپل تصویرونه د ډیزاین لپاره بدلوي، غواړئ چې همدغه یو ډیزاین د پاتې شي. دلته به راشئ سیوس پروجیکټ باندې به کلیک وکړئ، همدغه پروجیکټ ته به نوم ورکړئ او دلته به یې در سره اوکې کړئ. کله چې اوکې کړ دلته چې کله راځئ د مای پروجیکټس ګورئ په لومړی سر آپشن کې دلته مای پروجیکټس باندې به کلیک وکړئ. مای پروجیکټس باندې چې کله کلیک وکړئ ټول پروجیکټس درته آمده وي. مثلا دلته ما ټیک ټاک دپاره جوړ دی، زه ټیک ټاک هره ویډیو جوړوم، یوازې د دې دپاره بیکګراونډ چینج کوم، تصویرونه چینج کوم، لیکنه چینج کوم. زما تیار جوړ شوی بیکګراونډ دلته موجود دی. دا وګورئ ما همدغه ډیزاینونه ټول په همدغه کې موبایل کې کړي دي. مثلا ما دلته بل واتساپ ته به درته وښیم. دا وګورئ ما واتساپ ته جوړ کړی دی، تیار جوړ دی، یوازې ایډیټ پکې وکړم بس خلاص، هغه تکلیف نه خلاص وم. فیسبوک ته مې جوړ دی مثلا یوازې ایډیټ پکې کوم بس هغه د تکلیف نه خلاص یم. وګورئ تیار جوړ شوی دی. نو تاسو هم کولی شئ چې دلته خپل ډیزاینونه جوړ کړئ، خواري ور باندې وکړئ او بیا دلته په پروجیکټ کې سیو کړئ. نو دا مهم دی، البته د لومړی اپشن مهم دی. په څنګه ورسره دغه اپشن چې کوم دی دلته تاسو کولی شئ چې هر څه مو کله جوړ کړل دلته یې سیو کړئ. کله چې سیو کوئ دلته یوه خبره ده، لومړی دغه ځای کې پی ان جي موډ غواړئ او که جي پي جي. او بل په څنګ کې ورسره د کسټوم خبره ده. دلته چې کله تاسو کلیک وکړئ ډیفالټ کسټوم لو میډیم های ویری های الټرا. تاسو چې کله ډیزاین تر سره کوئ هر وخت تاسو باید الټرا د کلیک وکړئ، د هغې وروسته سیو ټو ګیلري باندې کلیک وکړئ. الټرا یعنې د کوم ډیزاین چې تر سره شوی و هغې به هم په ګیلري کې صفحه سیو کېږي در سره. بس په سیو ټو ګیلري باندې کلیک وکړئ. دلته د هغې وروسته دغه پروسس مخکې درومي، د هغې وروسته ستاسو تصویر څنګه کېږي خپل ګیلري ته مو سیو کېږي. هر تصویر مو چې هغه کړی و. دلته ما دلته ډیزاین زیات کړی و ځکه لږ وخت ونیو، کله کله ځینې داسې عکسونه وي. د هغې وروسته دغه برخه چې کومه ده دغه مثلا د خپله ډیفالټ سایز دی، د خپله د پکسل اپ لخوا ورکړل شوي دي. ګورئ په هر یو باندې کلیک کوئ، یوازې په دغه ځای کې چې لیکنه پکې کوئ خپله هر څه پکې کېږي مثلا. او دلته چې کله ایډیټ کوئ ډبل کلیک په همدغه لیکنه باندې کوئ، بس داسې وګورئ دلته رانډم ایډیټ کولی شئ. او دلته دغه ای اپشن ته چې راغلی دلته ایډیټ په نوم یو اپشن دی، په دې کې هم کولی شئ چې دغه اپشنونه به په تفصیل سره وار په وار په نورو ویډیوګانو کې درته ښایم. دا هر یو تطبیق به درته ښایم، وار په وار به ورباندې غږېږم. دلته خو یوه ویډیو بیا ډېره اوږدېږي. دلته دغه ځای ته چې راغلی دلته ځینې هسې همدغسې خبرې دي چې د کمپنۍ لخوا به د همدغه پکسل اپ کې د کوم چا چې جوړ کړی دی همغه لیکلي دي. یوازې چې کلیک ورباندې کوئ بس اوکې کوئ همغه خبرې رااخیستل کېږي. نو دا مهم نه دی، هېڅ په کار نه وړل کېږي. دلته چې کوم 3 ډاټس دي په هغه کې کوم اپشنونه دي مهم نه دي، مه زده کوئ، ضرورت نشته. دلته یوز ایمیج فرام ګیلري دی، ګیلري نه استعمال کوئ، کمرې نه یې راواخلئ، فول سکرین راواخلئ،
ایمیج سایز یې وګورئ سیو یې کړئ دا مخکې ویډیوګانو کې درته وایم دا دلته هېڅ مهم نه دي ښه دلته دغه آپشن دی دلته تاسو وګورئ ډیزاین وکړئ دلته یې کلوف کړئ دلته مثلا د ډیزاین ګورئ چې خوښ مو وي یا نه دلته یې هایډ کړئ شو یې کړئ یا مثلا دلته ایډیټ کوم آپشنونه مو چې دلته وویل هغه ټول دلته موجود دي د دغه ځای څخه ایډیټ کولی شئ وروسته دلته لاندې برخه ده مثلا دلته یو څو ډیزاینونه دې کړي دي سره یو ځای کوئ ګورئ په دې ځای باندې به کلیک وکړئ یا یې ډیلیټ کوئ هر څه چې کوئ همدغه ځای څخه لنډ کېږي دلته لنډ هم کېږي بس خلاص نو ضرورت نشته چې دومره لرې موضوع راواخلئ او بل ورسره څنګه دا د زومینګ برخه ده سکرین زوم کوي یا نه دا د انډو برخه ده کومه برخه د ختم کړي وي تاسو وګورئ یوازې کلیک ورباندې کوئ هغه بیرته راځي نو لومړی درس و لومړی برخه وه دلته دغه لومړی اپشن و دا د پر همدغه ځای بس وي د هغې وروسته به دغه نور اپشنونه وار په وار ښایم وار په وار به استعمال ښایم کوم په کار دي کوم په کار نه دي هغه به هم در سره ښایم نو هیله لرم را سره پاتې شئ تر پایه پورې نورو به داسې شیان ډیزاینوو چې هغه په پیکسل اپ کې کېږي مثلا حدیث به ډیزاینوو شعرونه به ډیزاینوو په څنګ کې لکه تمرین هم دلته په پیکسل اپ کې د یوټیوب دپاره جوړوو لوګو وي یو شی بل شی هماغه ټول شیان به همدلته راخلو یوازې تاسو را سره پاتې شئ زموږ کورس تر پایه تعقیب کړئ او همدا شان موږ در سره سپورټ کړئ او له نورو ملګرو سره یې هم شیر کړئ زموږ پیج او یوټیوب چینل لازما در سره تعقیب کړئ تر بل ویډیو الله په امان ښه شي ښه وختونه